سلامونه خبری ساته خرغ لای نن پنځشنبه د عقرب د میاشتې 18 او د نومبر د میاشتې 8 نیټه ده په مګړه د دې سات خبرونو ته په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سره ټکی د مسکو غونډه کې د 12 طالب استادو ګډون سبانه غونډه ته کابل رسمن نه ورزي د سولې شورا څلور کسیز پلاوی ور رسیدلی او امریکا هم د کابل په خوخه یو کس ورستول غواړي د دې ناست اجنډا مشخصه پر دې ده چې څنګه کولی شو د افغان حکومت سره طالبان مستقیمو خبرو ته ژر پیل مستقیمې خبرو اترې ژر پیل سي ولسمشریزو ټاکنو ته د ملي ائتلاف تابعاوي دغه سیاسي ټلواله وایي ټاکنو ته خپل ټیم جوړوي ولسمشر او اجرایي رئیس دواړو ته درې درې مرستیالان ټاکي ما کانگید خود از داخل ائتلاف مشخص میسازیم و انقریب بر ملت شریف افغانستان معرفی میکنیم د حکومت د سولې پر هڅو د پخوانیو چارواکو نیوکې افغان سیاستوال وایي نړیوالو د مسکو په غونډه کې د افغانانو په مالکیت د سولې د هڅو ژمنه ماته کړې ده شما فقط په خاطر صلح هم میخواهید که استمرار قدرت کنید در قدرت باشید غزنی او بغلان کې درنې نښتې دفاع وزارت وایي دانی غوري کې شپاړس طالبان وژلي خو بلخوا د غزني خوږیانو ولسوالۍ د سقوط اوازې هم تودې دي او له ایرانه د نفتو پیرودونکو ته د واشنګټن ګواښ واشنګټن وایي افغانستان معاف دی خو نور به له هر هغه هیواد سره پوه شي چې له ایرانه تیل اخلي دا هم بشپړ خبري ساعت زه سعید شینواری ټاکل شوی چې د افغان سولې په تړاو د مسکو سولې غونډه سبا پیل شي دغې غونډې ته د سولې عالي شورا یو څلور کسیز پلاوی هم له افغانستان نن ورغی بلخوا د امریکا خارجه وزارت هم ویلي چې دوی د مسکو غونډې ته له کابل سره په همغږۍ یو خپل یو استازی راستئ همداراز د ازبکستان خارجه وزارت وایي یو بیان کې وایي چې یو پلاوی د مسکو غونډې ته استئ چې له طالبانو سره به خبرې هم وکړي د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي د افغانستان له حکومت سره په همغږۍ په مسکو کې د امریکا سفارت خپل یو استازی دغې غونډې ته ور ولیږي واشنګټن په دې باور ده چې د روسیې په ګډون هیڅ هیواد نشي کولی چې د سولې د خبرو اترو په بهیر کې د افغانستان د حکومت ځایناستی واوسي د دې ناست اجنډا مشخصه پر دې ده چې څنګه کولی شو د افغان حکومت سره طالبان مستقیمو خبرو اترو ته ژر پیل مستقیمې خبرو اترې ژر پیل سي د افغانستان له حکومت سره په همغږۍ په مسکو کې د امریکا سفارت د دې خبرو څخه د څارنې په موخه د کاري کچې لپاره یو استازی لیږي خو ولې د افغانستان د حکومت استازی په رسمي توګه د مسکو په ناسته کې ګډون نه کوي حکومت افغانستان فقط به اساس می اصل که صلح به مالکیت افغانا و تحت رهبری افغانا باشه یک دومی که هر نوع نشستی که می باشه که در او طالبا دعوت میشه برای یک استیج بین المللی او باید آغاز مذاکرات مستقیم بین حکومت افغانستان و بین طالبا باشه بل پلو د مسکو ناستې د جوړېدو د څرنګوالي په اړه بیلابیل نظرونه شتون لري یعنی مشروع سازی به یک پدیده نامشروع موجب می شود که نمایندگان آی اس آی و طالبان در سالون های بین المللی قابل قبول مورد قبول مورد تایید به عنوان دیپلمات ها قرار بگیرن حکومت که هر قدر ضعیف باشه هر قدر بد باشه حکومت ما هست و باید کنار زده نشه په دې ناسته که به طالبان کوم موضوعات وړاندې کړي طالبان به کوشش وکړي چې د راتلونکي نظام په اړه او د افغان ولس هغه غوښتنې چې دي دغه په اړه باندې نظریات وړاندې کړي طالبانو د ویلامې په خبرولو سره ویلي په دې ناسته کې به د حکومت له استادو سره ونه ګوري خو ډیپلوماتیکې هڅې د خپلې ډلې د توان نښه بولي او د لوی ملي ائتلاف په نوم ټلواله بیا وایي دوی ولسمشریزو ټاکنو ته د یوه نومان په اړه هوکړې ته رسېدلي او ډېر ژر به خپله ټاکنیزه ډله اعلان کړي دا ائتلاف زیاتوي چې ولسمشری او اجرایي ریاست ته به د دوی هر نومان درې درې مرستیالان ولري په همدې حال کې حنیف اتمر ته نږدې کسانو بیا ویلي چې نوموړی را روان ولسمشریزو ټاکنو ته ځان نوماندوي خبرنگاران
کسه هم لوی ملی ائتلاف اعلام کړی و چې له هغه نومان ملاتړ کوي چې د حکومت د جوړښت د بدلون د نظام د بدلون لپاره د اساسي قانون لوی جرګې د لومړي وزیر د څوکۍ د جوړولو او دریو کسو ته د ولسمشر د مرستیالانو د شمیر د زیاتوالي له طرحو ملاتړ وکړي. خو اوس لیدل کیږي چې له ائتلاف څخه بهر په دې اړه کومې پایلې ته نه دي رسیدلي او وایي له دې ائتلاف بهر به له هیڅ نومان څخه ملاتړ ونه کړي. ما کاندید خود از داخل ائتلاف مشخص میسازیم و عنقریب بر ملت شریف افغانستان معرفی میکنیم و تکت انتخاباتی ما شامل 8 نفر میباشد. رئیس جمهور است همراه 3 معاونینش و همچنان صدر اعظم اجرایی است همراه 3 معاونینش. دغه سیاسي ګوندونه او جریانونه وایي له محمد حنیف اتمر، محمد عمر داودزی، رحمت الله نبیل او نورو سیاستوالو سره د ولسمشری ټاکنو د احتمالي نوماندانو په حقله خبرې کړې دي. هغوی وایي اجرایه رئیس هم ویلي د ولسمشری ټاکنو کې د دې ائتلاف له نومان څخه ملاتړ کوي. ائتلاف ملی بزرگ افغانستان به عنوان یک جریان قوي او قدرتمند سیاسي کې توانایی مانور بسیار کلان سیاسي را برآوردن تغییرات در افغانستان داره، مستحکم، محکم و قاطی تر از پیش انشاءالله به کارها و برنامه خود ادامه میده. دیدی گوندونو او جریانونو غړي ټینګار کوي کمیسون باید بایومیټریک شوي او نه بایومیټریک شوي رای په رڼه توګه سره جلا کړي او د یو شمیر حکومتي مسؤلینو تر اغیز لاندې دي ناراضي. په ټولو افغانستان کې په 3 ولایتو کې د سره نه ټوله رای شمیرنه وشي او په عین وخت کې بایومیټریک رای د غیر بایومیټریک رای نه جلا شي. د ائتلاف د لپاره تنا بیومیټریک رای د منلو وړ ده. د ولسمشر ټاکنو د نوماندانو د معرفي کېدو په موخه د حراست او ثبات شورا د حکمتیار په مشۍ د حزب اسلامي ګوندونو او نورو بنسټونو ترمنځ چنې وهنې دوام لري. بعد از او که یک قاعده وسیع تشکیل شد و اونا تصمیم گرفتن که یک تیم مشترک میسازن، تیم مشترک باید یک تکت انتخاباتی بسازن. د ټاکنو خپلوا کمیسون باید سبا د ولسمشری ټاکنو محل ویش اعلان کړي. دغه کمیسون د مخکې د وری د میاشتې او د شمه د ولسمشری ټاکنو د ترسره کولو لپاره ټاکلې ده. او بلخوا د پخوانی حکومت ځینې چارواکي او سیاستوال وایي افغان حکومت وروستیو څو کلونو کې د سولې او ثبات لپاره هیڅ د پام وړ کار نه دی کړی. دوی نیوکه کوي چې نړیوالې ټولنې کابل سره د افغانانو په مالکیت د سولې د هرې هڅې د ترسره کولو ژمنه کړې وه، خو اوس د دوی په وینا دا ټولې وعدې د مسکو له ناستې سره تر پښو لاندې شوي دي. د کورنیو چارو پخوانی وزیر، د ملي امنیت شورا پخوانی سلاحکار او د ملي اجنډا مشر د پنجشنبې په ورځ د سولې د خبرو اترو په اړه خپلې ننګونې او وړاندیزونه بیان کړل. په دې ناسته کې د سولې راوستلو لپاره د امریکا د هڅو ملاتړ وشو، خو حکومت یې د سولې له کلمې څخه په ګټنې تورن کړ. میګن کې مو میخوایم کې طرف کشور صلح بیاره، وار قسمت خود پیمان میتین با ایالات متحده امریکا که در واقع ما هستیم بانی صلح، ما میتونیم صلح بیاریم. نمیتونیم. شما فقط به خاطر صلح هم میخواین که استمرار قدرت کنیم. د دې ټولو نیوکو سره سره دغه سیاستوال د سولې پر افغانی کېدو ټینګار کوي. اگر قرار باشد که یکی از پیش شرط های رسیدن به صلح خروج نیروهای بین المللی و ایالات متحده از افغانستان و برچیدن پایگاه ها باشد، به نظر من باید روی آن بحث کرد. ملت کنار نزنند و در قسمت ملتم انتخاب شده عمل نکنند. په همدې حال کې د افغانستان د ستراتیژیکو مطالعاتو انسټیټیوټ په یوه ناسته کې یو شمیر پخواني مسؤلین او سیاستوال د سولې په اړه داسې نظرونه لري. با نیروهایی که قربانی دادن در این کشور به خاطر عزت و صلح و دموکراسی، از جانب امریکایی ها هیچ نوع معامله با عزت و با مفهوم وجود ندارد. دغه پخوانی حکومتي مسولین وایي چې پاکستان له طالبانو ملاتړ کوي او دوی غواړي سو د سولې په اړه د پرمختګ لپاره باید د ښکېلو خواوو ترمنځ اعتماد جوړونه وشي. په داسې حال کې چې له یوې خوا د غزنی له جاغورې او د بغلان له دنیغوري نه د سختو نښتو راپورونه را روان دي، بلخوا دفاع وزارت وایي دواړو سیمو ته یې تازده میزواکونه استولي. دفاع وزارت ادعا کړې چې د دنیغوري وروستیو نښتو کې 14 طالب وسلوال وژلي دي. دا په داسې حال کې ده چې د غزنی د خوږیانو ولسوالۍ د سقوط راپورونه هم ټولنیزو شبکو کې لاس په لاس کېږي.
دا دولتی ځواکونه چې له کمانډو د ځانګړو پولیسو او د ملي پوځ څخه جوړ شوي د دهنې غوري ولسوالۍ ته راغلي سو د طالبانو لشتونه یې پاک کړي. د عملیاتو په ترڅ کې د دې ولسوالۍ څو قریې چې احمدزایی، دشتکی، اسلام آباد او د شهیدانو چوک چې د دوی یو مشهور چوک و هغه تصفیه شول. اوس زموږ ځواکونه د کلی خواجه په لور باندې په حرکت کې دي. په همدې حال کې د بغلان د امنیت قمندان وایي په دې ولسوالۍ کې د وروستیو نقطو له امله 14 طالبان وژل شوي او نږدې شل نور ټپیان دي. قرارګاه موازیشان تخریب شد، چندین را دواسته رنجر و چیزایی که از دولت گرفته بودن و بالاخره نیرو امنیتی و از خودشان باقی مانده بود گرفته شد. خود دهنه غوری ولسوالی یشمیر اوسیدون که چه ده طالبانو ده بریدونو پا پیله که لخپل و کورونو و تو تارشی وی ده حکومت لوری سو زلده داشن عملیات و شاهدانو خلالک زن روسته ایسی می بیاد طالبانو لاستا پریوتی. وضعیت امنیتی خراب است، شاگردا به مکتب آمدن نمیتونه و خانوما که پشت کار خود نمیتونه اول که ترس و حیرات داره. مختنم البته دولت نو دادا چه حالتا خر تینگار و که خوب بیزونه خیسته بیزونه و چه میو. بلپلو د اورزګان ولایت د مرکز د ټیرنکوټ خار او د غزوی د خوګیانیو او جاغوریو ولسوالۍ هم د طالبانو د بریدونو شاهدی دي او په ټولنیزو رسنیو کې د خوګیانیو ولسوالۍ د سقوط خبرونه هم خپاره شوي دي. خو کورنۍ چارو وزارت حاضر نشو سو په دې اړه خبرې وکړي او ملي دفاع وزارت سره په تماسونو هم هغوی ځواب ورنه کړ. اوسم د هیواد سویل ختیځ ته ځو. یوه تازه څېړنه ښیي چې د پکتیا د نجونو د ښوونځیو زده کوونکو د څو ولایتونو له منځه د کتاب لوستنې برخه کې لومړی مقام خپل کړی دی. دا سروې چې سویل ختیځ ولایتونو کې د سولې بنسټ لخوا شوې ده پکې راغلي چې د پکتیا ولایت نجونې د نور ولایتونو په پرتله زیات کتابونه لولي. بهشتا د پکتیا د یوه ښوونځي زده کوونکي دا وایي هره ورځ نږدې 2 ساعته د ښوونځي کتابتون کې د کتاب د پاڼو په اړولو تېروي. د سولې موسسې لخوا د کتاب لوستلو د دود په موخه د هیواد په سویل ختیځو ولایتونو کې د نجونو په ښوونځیو کې تازه یوه سروې ترسره کړې ده. د دې سروې موندنې ښیي چې د نورو ولایتونو په پرتله د پکتیا د نجونو په ښوونځیو کې د کتاب مطالعې سره د زده کوونکو لیوالتیا زیاته ده. خوشبختانه نن زه په پکتیا ولایت کې هم چې د دې ځون سروې تقریبا مونږ تکمیل کړو. د پکتیا په ولایت کې د بی بی حلیمه خزان په لیسه کې چې دوی د دغه نظارت په پای کې چې دوی ښې نمرې واخیستې، د 11 نمرې دوی واخیستلې او د دوی هغه ورځ دلته چې دی نن تجلیل شو او دوی لومړی مقام واخیسته. 10 کلنه بهشته د اوم ټولګي زده کوونکي ده، وایي د کتاب لوستلو سره زیاته علاقه لري چې د ښوونځي په دغه کوچنی کتابتون کې د ورځې 1 ساعت بیلابیل کتابونه مطالعه کوي. بسیار خوب است، ما بسیار خوش هستیم که در اینجا کتابخانه به ما جور شده و ما خود ما و حکومت ما این خواهش داریم که همیشه برای ما کمک کنه و کدام کتاب هایی که ما کمبود داریم به ما کمک شد. په ورته وخت کې په پکتیا کې د ښوونځیو یو شمیر زده کوونکي وایي کتاب لوستل یې عادت ګرځېدلی دی او د ښوونځیو کتابونو کې د مهمو موضوعاتو په اړوند د زیاتو معلوماتو ترلاسه کولو لپاره کتابتون کې مطالعه کوي. دوی له نورو زده کوونکو غواړي چې د پوهې کچې د زیاتوالي لپاره د کتابونه مطالعه کړي. درسي کتابونه کې یو موضوع پیچیدلی راشي نو موږ دلته کتابتون ته راولي. هغه موضوع چې پیچیدلی وي کتابتون ته چې راشي کتابتون کې ډېر ښایسته ښایسته کتابونه دي، د هغه نه هغه موضوع اخلو او ځان پرې پوهوو چې څه موضوع ده. تقریبا یو نیم ساعت هم دلته و کتابتون کې مطالعه کوو. زما غوښتنه د دوی څخه ده چې کتاب تازه ورکړي، ځکه چې کتاب د ځوان څخه ملګری ده. دوی باید کتاب ولولي او میندې او پلارونه باید خپلو لورانو ته اجازه ورکړي چې مکتب ته لاړ شي. د سولې د موسسې مسؤلین وایي دوی په پام کې لري چې د نجونو په ښوونځیو کې د مطالعې د دود په موخه بیلابیل پروګرامونه په لاره واچوي او د ښوونځیو لپاره کتابتونونه جوړ کړي. او نور خبرونو ته تر لنډې دمې وروسته راګرځو. بیام خرغلی راپورونه وایي د هلمند لښکرګاه کې د تفریح لپاره یوازنی جوړ شوی پارک اوس د په نشو د روږدو کسانو په ډېره ځای بدل شوی.
دا پارک چې د خلکو د تفریح لپاره جوړ شوی اوس ویل کېږي د ځوانانو په پرتله زیات نشیان ورځي او خلک یې له ځان سره په تنګ کړي دي. دای خلک پر حکومت غږ کوي چې پر نشو د روږدو کسانو د درملنې لپاره دې جدي ګامونه واخلي. دا پارک په لشکرګاه ښار کې د ځوانانو او ښاریانو د تفریح په موخه جوړ شوی دی، خو اوس یوازې د هغه کسانو میله ځای دی چې په نشي توکو روږدي. دیش کلن ریدی گل د مرجی ولسوالی اوسیدونکی دی او په یاد ولسوالی کې د سیمه ییزو پولیسو په لیکو کې دنده ترسره کول. خو د تیرو درې کلونو را په دې خوا هیروین څکوي. نوموړی وایي درې کاله وړاندې وسلوالو طالبانو سره جګړه کې د بدن یو غړی هم له لاسه ورکړی دی، خو اوس د خپله کور او کلي څخه لیرې د ټولنې د وګړو څخه د نشې په بېله نړۍ کې ژوند کوي. په تورخلانو کې بم پټاو سو په پوستې ته هم ډوډۍ راوړله پټاو شو. نو یو انډیوال پښه پرې سو، یو مړ سو، یو ملا ماته سوله، موټر وسو، یو میل کتمنداغ یو هغه وسو. ویل کېږي په هلمند کې په نشي توکو د روږدو کسانو شمیر نږدې 100,000 کسانو ته رسېږي چې ډېری یې د بیکارۍ له امله په نشه اخته دي. د لشکرګاه ښار اوسیدونکي بیا په نشي توکو د روږدو کسانو څخه په تنګ سوي دي او له حکومت څخه غوښتنه کوي تر څو د نشي توکو د پلورونکو مخنیوی وکړي. اباره موږ هم په دارویون باندې مخته کېږي، ورسره دا ګرد یا دا مړ دود یې پر موږ باندې هم بیږي. داسې نه ده چې پر موږ باندې نه بیږي، پر دوی باندې یوازې اغیزه کوي. مثلا غوښتنه لرو چې د دارویان دا پارک ته راځي، دا نور خلک د تفریح لپاره هم راځي، نو کېدای شي دا نور خلک هم پخته شي. بلخوا د هلمند امنیه قومندان وایي څه موده وړاندې په لشکرګاه ښار او نهر سراج ولسوالۍ کې د نشي توکو دېش پلورونکي نیولي دي او د پخوا په پرتله په دغه ولایت کې په نشي توکو باندې د روږدو کسانو شمیر هم کم سوی دی. در ولسوالۍ ګرش کې فعلا به نام معتادین وجود نداره، در بعض نقاط که او مدیریت مواد مخدره برش هدایت داده شده تا پلان مشخصی را که ترتیب کرده در این مورد او را تطبیق بکنه و این را جلوگیری بکنه و عاملین این قضیه یعنی پرچون فروش ها و عمدو فروش هایشان بیش از 27 تن یا تا حدود 30 نفر دستگیر شده. هلمند د هیواد په کچه د نشي توکو د کار او کچاک په برخه کې د نور ولایتونو په پرتله په سر کې ځای لري. نه یوازې چې د دې ولایت څخه نور ولایتونو او سیمو ته نشي توکي کچاکیږي، دلته هم ډیر ځوانان په نشه اخته دي او د ټولنې د وژو بار سوي دي. نور خبرونه تر راګرځو خو یوه لنډه ده. د دوا افغان خبریالانو ګډ جوړ کړی فلم د موریا ماشومان فرانسه کې د موبایل په مرسته د لنډو جوړو شویو فلمونو 14 پړاو غوره جایزې ته نومول شوی دی. دا فلم د دوا افغان خبریالانو جواد موسوی په ډایرکټرۍ او د رضا دیب په پروډیوسرۍ یونان کې په موبایل جوړ شوی چې د یونان موریا کمپ کې د 3,000 کډوالو ماشومانو د سخت ژوند کیسه کوي. د ټلیفون په مرسته د بشردوستانه اخیستل شویو فلمونو دا سیالي د روانې نومبر میاشتې په 28 نیټه پاریس کې جوړیږي. دا وار د غوره ټلیفوني فلم جایزې ته د 1 هیوادونو 15 فلمونه کاندید و، خو له دې ډلې اوس د 19 هیوادونو 15 فلمونه وروستي سیالۍ ته سره پاتې دي. د موریا ماشومان د یونان په موریا کې د کډوالو په یو کم کې دوه افغان کډوالو خبریالانو پر موبایل د 1 دقیقې لنډ فلم جوړ کړی دی. د موریا د کډوالو په کم کې د 3,000 ماشومانو کډوالو وضعیت د وزګارتیا، خفګان او په نشئی توکو د سکلو شاهدي ورکوي. هغوی له نورو 15,500 کډوالو سره په دې کم کې اوسیږي. با این مشکلات دست و پنجه نرم میکنند. کودکانی که دسترسی به آموزش ندارند، دسترسی به بهداشت ندارند، در بدترین شرایط زندگی میکنند. اوس مهال د موریا فلم د فرانسې د موبایلونو د لنډو فلمونو د 14 جشنواري د جایزې اخستو ته نومان شوي چې د بشري حقونو څخه د ملاتړ موضوع پکې شامله ده. په دې جشنواره کې له 19 هیوادونو لنډ فلمونه نندارې ته وړاندې کیږي. امیدوار هستیم که با حمایت مردم عزیزمون و جامعه رسانه ای افغانستان بتونیم که عنوان بهترین فیلمی دوره از فستیوال را کسب کنیم.
د فرانسې د موبایلونو د لنډو فلمونو 14مه جشنواره کې د یو اتیا هیوادونو څخه 550 په شاوخوا کې فلمونه نندارې ته وړاندې کیږي، خو اوس له 1900 هیوادونو 150 فلمونه په یوټیوب کې د وروستۍ سیالۍ له امله ډېر لیدونکي لري او دا سیالۍ به د نومبر تر 15مې دوام وکړي. ای برای رشد جوانای ما، برای تشویق جوانای ما و برای آگاهی جهان نسبت به مهاجرین که در چی مشالفت ها مثلا خود می رسانن از زیر جنگ و ستیز اینا خالی از مفاد نخواد بود. تاکل شوی سکال دی جشنواری دی جایزو دی ورکر مراسم لس و غر و فیلمونو لپاره دی نومبر پا ویشتما جور شی. تلانی دمی روستا نور خبرونو. بیا هم ستړي مشه. هرات کې د ښوونځي څلورو زده کوونکو په ګډه د افغانستان د اوسني وضعیت په تړاو کتاب لیکلی دی. دې کتاب کې له ولسمشر غني غوښتنه شوې چې د هیواد وضعیت ته بې غوره نه شي او د خلکو په ګډون دې د ملي ځواکونو تلفاتو مخه ونیسي. دغه نجونې د هرات تر ټولو ناامنې ولسوالۍ شینډن ته هم ورغلي او د هغه ځای د خلکو او ماشومانو ژوند یې تصویر کړی دی. دا سلور نجونې په هرات کې د یو ښوونځي د اتم ټولګي زده کوونکي دي او من در د مشترک تر سرلیک لاندې کتاب یې لیکلی دی. د دغو نجونو په وینا په دې کتاب کې د افغانستان د خلکو ګډ دردونه لیکل شوي دي. د دې کتاب لومړنی مخ د ولسمشر غني په اړه دی او له هغه غوښتل شوي سو افغانستان له اوسني وضعیت څخه وژغوري. خوش میشیم که یه آقای رئیس جمهوری کتاب به دست اول آقای رئیس جمهور برسه، این ای کتاب به دست آقای رئیس جمهور هم میرسانیم که ما دی متن کروشتن کردیم درباره آقای رئیس جمهور. صفحه اول کتاب ما نخواستیم آقای رئیس جمهور تهدید کنیم، نه هم کنیم، فقط خواستیم درد خود بیان کنیم. صفحه اول در باره آقای رئیس جمهور نوشتیم بله ما میخواهیم به تمام افغانستان برسیم، نه تنها ما افغانستان بلکه به خارج از به بیرون از افغانستان نیز کتاب خور به چاپ برسانیم و بفهمم مردم چقدر افغانستان درد داره. د غزده کوونکي په دې کتاب کې د نامنیو د ملکی خلکو د وژنې او د حکومت د کړنو د څرنګوالي په اړه اعتراض او عدالت غوښتنه کړې ده. یاد نجونې د هرات یو شمېر ناامنه ولسوالیو د بېلګې په توګه شینډن ته تللي سو په دې سیمه کې د جګړه ځپلو ښځو او ماشومانو وضعیت په کتاب کې راونغاړي. همیشه جنگ است، انتحار است، انفجار است، راکت است، اولادایشان مکتب نمیرن، از مکتب ماندن، شوهر خود از دست دادن دیگه و اونا میگن که ما دوسط قرار داریم، یک طرف طالب و داعش است و یک طرف هم دولت قرار داره که ما از سوی طالب و داعش اخطار داده میشیم. این کتاب ما به نام اعتراضیه که ما خواستیم اعتراض کنیم به طور دادخانه، به طریق نوشتار خود از آقای رئیس جمهور که مردم هم درد دارن. امروز یک موتور شیشه سیاه آزادانه هر کاری که دل خواسته باشه میکنه بدون نمبر پلیت. چرا از پرسان نمیشه؟ د غزده کوونکو د غراز په دې کتاب کې د جګړه ځپلو ماشومانو هیلې هم راټولې کړې دي. دا راز یاد نجونې هڅه کوي سو د کتاب له طریقه د جګړې څخه نفرت او کرکه ټولو ته ورسوي. ټاکل شوي د زده کوونکو دغه څلور کسیزه ډله د افغانستان د ښکلاو په اړه یو بل کتاب هم چاپ کړي. او د کان کیندونکو د مستند فلم له کابل او بلخ وروسته د هرات پوهنتون کې هم نندارې ته وړاندې شوی. د فلم چې عزت الله علي دوست جوړ کړی د سوف درې د ډبرو سکرو په کان کې د ماشومانو کارګرو کیسه کوي. دغه فلم څلور میاشتې وړاندې د سویډن یوه فلمي میله کې چې د اروپا غوره مستند فلمونه ورته راوړل شوي وو د نړۍ د غوره مستند فلم جایزه ګټلې. د کان د کوچنی کارګر مستند، دغه مستند د هغو ماشومانو د سانیو درد دی چې د غرونو په زړه کې د کانونو دننه کار کوي او شپه او ورځ یې د کان په تیاره کې تیریږي. مستند جوړونکي هڅه کړې سو انساني موضوع چې د هیواد په یوه څنډه کې له یاده وتلې انځور کړي. عزت الله علي دوست چې د دې مستند لوبغاړی او لیکونکی دی وایي د دې مستند د جوړولو لپاره یو نیم کال ځانګړی کړی دی. دلیلی که باعث شد ای بود ما شاید اولین بارم باشه گفته باشم. من هم مثل اونا کودک بودم و یک زمانی اگر من داخل در عمق مدن کار نمیکردم ولی بیرون از مدن کار میکردم و خوب نفهمیدم اونا چی دردهایی داره.
چون من خودم یک مرحله زندگی خیلی سخت. هغه په وقفه توګه د کان د ماشومو کارګرانو لیدو ته ورته او د درې یوسف د 1200 مترو ژورو کانونو ته هم ورغلی او د مستند لپاره د سوجو پلټنه یې کړې ده. هغه وایي غوښتلی چې د دې مستند په جوړولو په کان کې د کارګرانو فریاد واوري او له دې مستند څخه د عوایدو په ترلاسه کولو د کانونو د کوچنیو کارګرانو لپاره خیریه بنسټ جوړ کړي. کودکایی که در اونجا کار میکنند تصور بکنید در هر معدن حداقل 5 کودک تا حد اکثر 20 کودک بگیرند. حساب بکنید که در حدود بیش از 700 معدنی که هست در اونجا آمار تقریبی بگیرند چقدر کودک کار میکنند. دلیدونکو په باور داسې مستندونه کولی شي د ټولنې د ماشومو کارګرو پټ دردونه برملا کړي او داسې داستانونه نړیوالو ته هم ورسوي. مستند خیلی خوبی بود. اگر خواسته باشه بگم یک رازی رو کشف میکنه که تا به حال هیچ کسی حتی جرأت نکرده به همین موادن بره. فیلمساز سعی کرده بود نزدیک بشه به حس و حال کودکان، احساسات از اونها در درون معدن از طریق مشکلات و اتفاقاتی که برای از اونها میفته پیدا بکنه. په همدې حال کې کارپوهان وایي دا مستند د یوې رسنۍ په توګه کولی شي سو د ټولنې ستونزو ته لاسرسی ولري چې اوسمهال سنډیته شوي دي. از لحاظ موضوعي نگاه کنیم واقعا به یک از موزلات و مسائل مهم اجتماعی پرداخته و قابل قطع هست کار خود کارگردان و سازنده فیلم. دکان د کوچنی و کارگرانو مستند د دریم ځل لپاره په هیواد کې نندارې ته وړاندې شو. په سویډن کې د افغانستان د نړیوال فلم په لسمه جشنواره کې دکان کوچنی کارگرانو وکولی شول سو دغې جشنوارې ته د لارې موندونکو شپږو ویشتو فلمونو د افغانستان د سینما د برخې غوره فلم معرفي شو. او ټاکل شوی چې د افغان سولې په تړاو د مسکو سولې غونډه سبا ته پیل شي. دغې غونډې ته د سولې عالي شورا یو څلور کسیز پلاوی هم له افغانستانه نن ورغلی. بلخوا د امریکا خارجه وزارت ویلي دوی هم د مسکو غونډې ته له کابل سره په همغږۍ خپل یو استازی استوي. همداراز د ازبکستان خارجه وزارت بیا ویلي چې یو پلاوی د مسکو غونډې ته روان دی خو هلته به له طالبانو سره هم خبرې کوي. پامدی تړاو را سره استودیو کې د بحث لپاره ګل احمد کمین د سیاسي چارو شنونکي ملمد نور به بحث هغه سره وکړو. سلام شپ خیر اخلي. سلام الله. تاسو که ورته پام وکړئ روسیې ډیر وخت نه د مسکو د غونډې اعلان کړی او بیا په دې باندې اختلافات او کابل ویل چې موږ ورسره خبرې کوو تر څو دا غونډه زموږ په مالکیت ترسره شي. اوس لیدل کېږي چې په نظر باندې کابل له خوا نه کابل خو نه ورځي خو د سولې عالي شورا یو پلاوی ورځي. دغه ناسته به اوس چې افغان حکومت پکې رسما نشته دی یا امریکا ورکې رسما نشته دی څه اغېزه به ولري؟ د سپېشل څښتن په پاکنامه تاسو او د ټولو تلویزیون ټولو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. خپله په مسکو کې د افغان سولې په اړه باندې کنفرانس جوړېدل کار کېدل دا یو غټ تغیر دی، یو ستر تغیر دی چې راغلی دی د تیرو 12 کلونو په جریان کې. مخکې دا څه نه وه، نن چې په ازبکستان کې څومره مخکې کنفرانس جوړیږي د افغان سولې په اړه باندې په مسکو کې جوړیږي، دا په دې معنی چې یو منطقوي اجماع رامنځته شوی دی د افغانستان د سولې اړوند او دا یو ښه خبر دی. زه نه پوهیږم چې افغان حکومت ولې په دومره کښته ډیپلوماتیک انداز باندې په دې کې برخه اخلي. نن د خارجه وزارت یو چارواکي نصیر احمد اندیشه دا خبره وکړه، وایي چې زموږ د نه ګډون یو د غم دا و چې هره خبره چې کېږي د افغانانو په مالکیت دي وشي. دلته د روسیې په نیت باندې ځینې شکونه په سیمه کې راپورته شوي دي، یا مثلا دننه د افغانستان په چارواکو کې چې ښکاره خبره نه کوي خو پټه پټه ویل کېږي. بلکل دا مسائل به یې او موویل چې دا چې په ټیټه ډیپلوماتیک شکل باندې دا حرکت د افغانستان حکومت کوي حتما به څه موجود دي، خو ښه خبره دا ده چې په مسکو کې د افغانستان د سولې اړوند خبرې کېږي. دا د دې په معنا چې یو منطقوي اجماع منځته راغلی ده. په جنوبي او مرکزي آسیا کې د سولې اړوند خبرې د افغانستان د تر هغه وروسته کېږي چې دې دواړو سیمو خپلې محاسبې وکړي چې د افغان جګړه کې زموږ څومره اقتصادي تاوان دی. هره ورځ په مرکزي آسیا کې نهایت ډېرې د انرژۍ زیرمې دي
او جنوبی آسیا غته ضرورت لري دا کدی انتقال نکړي وزنې لا د انتقال افغانستان دی کدی انتقال نکړي هر ورځ دی تاوان ویني او دا تاوان دی ټول منطقې ته رسیدنه نه وځي افغانستان ته بلکې ټول منطقې ته نو زه فکر کوم یو عمل همدغه دی چې نور سیمه د افغانستان سولې ته راګډیږي او دا یو ښه خبر دی د دې ترڅنګ د افغانستان د خطرناک اوجده جګړه نور نه یوازې افغانان ګواښي بلکې د سیمې هیوادونه هم ګواښي چې هغه د دې نوي حرکت چې هغه دایش دی هغوی یوازې خطرونه افغانستان ته متوجه نه دي بلکې مستقیما روسیه ایران او د سیمې نورو هیوادو ته متوجه دي که دوی د افغانستان په سوله کې راګډ نه سي په مستقیم شکل باندې به دوی هم د دې جګړې قرباني وي او دا جګړه به دوی کورو ته ننوځي اوس څومره باوري یاستئ چې د روسیې یا مثلا تاسې کوم شکونه ظاهر کړل یا مثلا په افغانستان کې د روسیې په تړاو باندې ځینې شکونه کېږي څومره باوري یاستئ چې روسیا واقعا دغه ټولې ستونزې درک کړي دي او په مخلصانه ډول باندې ستونزه حلول غواړي یا نه دا چې د امریکای سره د افغانستان د سولې په سر باندې ډغره وهل زه فکر کوم چې نور تر دې راوتلي چې څوک مخلص دي څوک مخلص نه دی نور د مجبوریت په حالت کې ما مخکې ویل چې دلته د داعش ظهور په افغانستان کې دا یو ستر خطر دی سیمې ته او که افغان جګړه په همدغه شکل باندې د ګاونډیانو او د سیمې او د نړۍ د هیوادو لخوا څخه توده وساتل سي د به ټولې سیمې ته ټولې منطقې ته یو ستر ګواښ وي نو د دې ګواښ د مخنیوي په خاطر باندې منطقه مجبوره ده چې راسي یعنی صداقت او غیر صداقت پر ځای خبره نن مجبوریت دی چې دا خلک باید افغان سولې کې خزه دا مجبوریت دی هغوی مخلصانه حاضر زلو ته مجبورولی شي دقیقا دلته د ګټو مسله ده کله چې ستاسي ګټي ګواښل کیږي تاسو مجبور یاست چې خپل سیاستونه ته تغییر ورکړئ زه فکر کوم چې ولس کال وروسته نن هغه وخت رسیدلی دی چې سیمه خپلو سیاستو ته تغییر ورکړي او تر ډیره پورې نړیوال سیاستونه هم د افغان جګړې او سولې په اړه باندې کمین سیما سره یو پوښتنه ده ولې ستاسي په نظر باندې ولې امریکا په دغه غونډه کې فعاله ونډه نه اخلي یا مثلا کوم وایي چې موږ به کابل سره په مشوره کوو بیا به یو استازی هم په ټیټه کچه باندې دوی ورته لیږي ولې طالبان چې د په جده کې او مکه کې غونډې ته حاضر نه شول اما په مسکو کې غونډې ته په ډېره دلچسپۍ باندې 12 کسان رالیږي هر لوری خپلې ګټې پالي او کوشش کوي چې خپلې ګټې خوندي کړي دا چې ولې طالبان په هغو کنفرانسونو کې ګډون ونه کړ او په دې کې کوي د دې به خپله ګټې او دا چې امریکا ولې دې کنفرانس ته په دومره سست شکل باندې ګوري د دې خپلې ګټې زه فکر کوم چې د افغانستان د سولې پروسه چې په دې وروستیو کې په ډېره تیزي سره مخته روانه ده د امریکا تر رهبرۍ لاندې مخته ځي دا خپله یو ستر تغییر دی چې موږ په تېره یوه نیمه لسیزه کې لرو د افغان حکومت چې به کله د سولې خبرو ته د طالبانو سره نږدې کېده بیا به دلته مشکلات پیښېدل یو ورځ به روسیې یوه ګیله درلودلې بل ورځ به پاکستان بیرته هغه خبرې چې کړې وې هغه بیا واخیستل یو ورځ به امریکا بیا وویله چې نه دلته تور لیست و سپین لیست پروت دی نن هغه ورځ ده چې ټوله غاړي پر دې باندې موافق دي چې باید سوله وسي امریکا د دې سولې رهبري کوي افغان حکومت ستونزه ورسره نه لري پاکستان عملا ګامونه پورته کړي دي روسیې کې کنفرانسونه جوړیږي ایران هم د دې مسلې سره راضي دي دا هغه ستر تغییر دی چې د یو نیم لسیزه وروسته موږ لرو او زه په دې باندې باوري یم چې دا به نتیجه ورکوي طالبان به د افغانستان سیاسي بهیر ته داخلي خو افغان حکومت پکې فعال ونډه نه لري یا مثلا رسمن نشته دی امریکا هم نشته دی دغه د دواړو ډلو یعنی د افغانستان جګړه خو چې ده نو د افغانستان د حکومت دا د یو لوری دی پکې هم درسه امریکا پکې یو لوری دی د طالبانو سره کله چې دا پکې نه وي څومره سیوری به د دوی نه حضور په دې غونډه باندې بالکل قوي هیوادونه کوشش کوي کله چې د افغانستان جګړه د دوی باید فعاله ونډه ولري نن چې د سولې خبرې کېږي باید دوی فعاله ونډه پکښې ولري او هر سړی کوشش وکړي چې خپل د ګټو اهدافو مطابق حرکت وکړي دا چې د امریکا په رهبرۍ باندې په دې وروستیو کې د افغان د سولې پروسه مخته ځي خاصتا د خلیلزاد پر اتک سره چې دا مسایل نور هم چټک شوي دي نو روسیه هم چون د سیمې یو هیواد دی همداسې چپ نسي پاتې کېدلی هغوی هم مجبور دي چې یو حرکت وکړي دا معلومداره خبره ده چې روس امریکا تر منځ رقابتونه دي نو حتما امریکا کوشش کوي چې هغه حرکت چې د دې د اهدافو د دې پروګرامو باندې سیوری غوړي دي باید هغه وساتي نو زه فکر کوم چې هغه رهبری چې امریکا د افغانستان سولې کې اوس مخته وړي
نه غواړي چې روسان په هغه شکل باندې مهم رول ادا کړي، خو په مجموع کې نن د افغانستان د سولې خبرې ډېر ښه روانې دي مخته. موږ به زه په دې باوري یم چې افغانان به په لنډ وخت کې ډېر ښه خبرونه ولري له ځان سره. وروستي حرکتونه د دې ښکارندویي کوي چې دا غونډه به په هغې خبرو باندې کوم ډېر خاص اغېز ونه لري. مثبت یو مثبت حرکت دی. دا هم دا په دې معنا ده چې روسیه هم د افغانستان سولې ته لیواله ده. دا په دې معنا ده چې افغانستان او امریکا بیرته دا خبره زه تکرارم که دې غونډه کې فعال حضور لرلی یا مثلا اخیستلی وی یا مثلا دواړه حکومتونه ورکښې وای د دې غونډې مؤثریت به لا څومره و؟ مؤثریت به ډېر وای، خو ما مخکې وویل چې د رهبرۍ د سولې رهبرۍ چې څوک کوي کوم ګروپ یې کوي د هغو مؤثریت به څه کم سوی وای. نو دې لپاره چې هغه ټیم خپل مؤثریت وساتي نو په سیاسي لحاظ باندې مهمه ده د هغو لپاره چې د خپل رقیب هغه حرکت باید کښته وساتل سي او هغه ته ډېر پرمختګ ورنه کول سي، هغه ډېر وړاندې ولاړ نه سي تر څو هغه کریډیټ چې باید یې څوک یې واخلي هغه یې واخلي. یو بله خبره کېږي وي دې غونډې ته کابل نه ورته هم انزوا لاندې وکړه ورځي هم انزوا سره مخ کېږي ځکه هلته د افغان حکومت په مقابل کې طالبان مخې ته کښېني او مساویانه ورسره کښېني، نو دا د دوی مشروعیت تر سوال لاندې راولي یا د دوی هغه د سولې د خبرو مالکیت تر سوال لاندې راولي. تاسو څه وایئ؟ دقیقا په ډیپلوماتیک لحاظ باندې دا مسله صحیح ده. کله چې تاسې پر میز باندې د خپل مخالفینو سره کښېنۍ او هغوی ځکه هغوی وایي چې سولې ته نه راځي صرف خپل دریځ روښانه کوي، نو دا په دې معنی چې هغوی ته تاسې اهمیت ورکوئ. په ډیپلوماتیک لحاظ باندې صحیح ده، خو د افغانستان حکومت د تېرې یو نیمې لسیزې په اوږدو کې هېڅکله د سولې دروازه نه ده بنده کړې، چې دا یو ښه خبره ده. که څه هم د افغان جګړه او سوله په تاسف سره چې تر ډېره حده پورې د افغانانو په لاس کې نه ده، نه جګړه زموږ په خوښه باندې دلته راغلې ده او نه د سولې پروسه کې په هغه اندازه باندې افغانان دخیل دي چې دی غواړي. که چیرې موږ دخیل وای موږ به لس کاله مخکې سوله درلودلی، خو دا یو پروسه ده راروانه ده او زه فکر کوم چې د پروسې هغې برخې ته رارسېدلي چې نور به طالبان داخلېږي افغانستان ته، طالبان به له جګړې څخه راوځي او د افغانستان سیاسي بهیر ته به داخلېږي. تاسو څه وایئ چې د مسکو د غونډې نه وروسته چې کوم حالات راځېږي افغانستان او امریکا په ګډه سره دا حالت باید څنګه مدیریت کړي د افغان سولې لپاره؟ زه فکر کوم چې موږ هغه منطقوي اجماع چې د افغان سولې اړوند راغلی ده، هغه که ایران دی، روسیه د مرکزي آسیا هیوادونه دي، د جنوبي آسیا هیوادونه دي، پاکستان دی او حتی هند دی، دغه اجماع باید په ښه شکل باندې مدیریت سي، دا همداسې وساتل سي او له دې اجماع څخه د افغانستان د ملي ګټو په چوکاټ کې پر یو داسې شکل باندې پر یو داسې پروسه باندې کار وسي چې هم د افغانستان ګټې خوندي پاتې سي او هم دغه اجماع له منځه ولاړ نه سي. په اخره کې راته وایي چې فکر کوي چې طالبانو په کېناستو باندې شروع وکړه؟ دقیقا وروستي حرکات له چې موږ تاسې ګورو په قطر کې په پاکستان کې د ملا برادر اخوند ایله کېدل بند څخه د امریکا په دغه شکل باندې د سولې پروسې ته داخلېدل، د خلیلزاد راتګ او په منطقه کې وروستي حرکتونه، مسکو او ازبکستان او دغه هیوادونه چې د مرکزي آسیا کې قوي هیوادونه دي او په جنوبي آسیا کې پاکستان لومړي ځل لپاره داسې حرکتونه کوي چې هغه عملي بڼه لري، دا په دې معنا چې موږ سولې ته نږدې یو او دا انشاءالله نتیجه ورکوي. ګل احمد کمین د سیاسي چارو شنونکی. او وسم درنولدونکو یو لنډه دمه کو تر دمه وروسته راګرځو. بهرنیو خبرونو ته ښه راغلی. ایران لپاره د امریکا ځانګړی استازی وایي امریکا پریکړه کړې چې د ایران د نفتي توکو صادرات به صفر ته راښکته کوي. نوموړي دغه راز هغو هیوادونو ته هم ګواښ کړی چې ایران سره د سمندر له لارې راکړه ورکړه لري. بلخوا د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویلي افغانستان که له ایران نه هر څومره تیل وارد کړي واشنګټن به یې جریمه نه کړي. په همدې حال کې د لبنان پر یو اقتصادي شنونکی وایي که پر ایران فشارونه له دې زیات شول نو کیدای شي دا هیواد وسلې ته لاس کړي. پر ایران د امریکا د بندیزونو له لګولو درې ورځې وروسته د ایران لپاره د امریکا ځانګړی استازی وایي هیواد یې غواړي پرته له دې چې د تیلو نړیواله بیه بدله شي د ایران د تیلو صادرات صفر ته ورسوي. موږ غواړو چې ولسونه د ایران د کښتیو په برخه کې د سوداګرۍ په خطرونو پوه شي. که ایراني ټانکرونه د ځمکې یا سمندر له لارې له تاسو سره اړیکې ونیسي دا کار به یو لوی خطر ولري. امریکا له تاسو غواړي چې په دې اړه زموږ سپارښتنې ته پام وکړئ.
the advisory we are issuing today. لابل خود لبنان په بیروت ښار کې د اقتصادي چارو یو کارپوهي دا پر تهران د واشنگتن تر ټولو سخت بندیزونه دي. د ایران د پیسو ارزښت تر ټولو ټیټې کچې ته رسېدلی او د دغه هېواد اقتصادي ستونزې ډېرې شوي دي. که دا ستونزې دوام وکړي او د ایران د تیلو صادرات ودرول شي، ایران به له پوځي پرته بله لار ونه لري. دا په داسې حال کې دی چې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د افغانستان د اقتصادي ودې د ملاتړ لپاره ویلي چې دا هېواد کولی شي پرته له دې چې جریمه شي له ایرانه تیل وارد کړي. په داسې حال کې چې ډېر نور هېوادونه که له ایرانه تیل وارد کړي، د امریکا له سختو جریمو سره به مخامخ شي. یمن کې د سعودي عربستان په مشرۍ پوځي ایتلاف د بریدونو تر څنګ د حوثي یاغیانو پر پټنځایونو د یمني حکومتي ځواکونو بریدونه هم زیات شوي دي. راپورونه وایي د یمن دولتي ځواکونه دا مهال د الحدیدیه بندر 2 کیلومترۍ ته ورلنډ شوي، خو یاغیانو بیا ویلي په هیڅ شان تسلیمي نه مني او خپلې جګړې ته به دوام ورکړي. بلخوا حدیدیه کې ایثار ولسي وګړي هم اړ شوي چې خپل کورونه خوشي کړي او د سر د خوندیتوب ځای ته پناه یوسي. په کامرون کې 2 ورځې وړاندې تختول شوي زده کوونکي بیرته راخوشي شوي. وسلوالو دا زده کوونکي د دوشنبې په ورځ د کامرون له شمالي سیمې تختولي وو، خو اوس یې د دوی د ښوونځي مدیر او یو ښوونکي نه پرته نو ټول بیرته راخوشي کړي دي. د تختونکو د ډلې په اړه تر اوسه معلومات نه دي ورکړل شوي، خو د کامرون حکومت او بلتون پال یو تر بله په دې تړاو تورونه لګوي. دائم اقتصادي خبرونه په تورخم کې افغان سوداګر وایي دغه بندر کې د موټرو درول کېدو میلیونونه ډالر تاوان وراړول. د سوداګرو استازی وایي د ترانسپورټي شرکتونو اتحادیې د یو شمیر دولتي کسانو په ملاتړ د دوی مالونه ځکه ایسار کړي چې درنې اخاضې ترې واخلي، خو د ترانسپورټي شرکتونو ټولنه بیا دا تور ردوي او وایي چې موټرو ته پاکستان ستونزه جوړه کړې ده. د دې کانټینرونو د بیا ځلې سپارلو له ورکړل شوې مودې 15 ورځې تیرې شوې دي. سوداګر د دې کانټینرونو شمیره له 4000 ډېر یادوي او زیاتوي هره ورځ له 100 تر 120 ډالر د بندر د ډیمریج یا ځنډ کرایه، تر 300 ډالرو د کانټینر مالک ته او 100 ډالره نور د موټرو د درېدو او د چلوونکي د خوراک په موخه ورکوي. تشخیص ازیایی است که هیچ مانع قانونی برای روان کردن کانټینر خالی وجود نداره، اینا فقط به خاطر از اینکه پول بگیرن از یا یک مشکل به خلق کردن تا اینا مجبور شوند که پیسه بتن. یو شمیر موټر چلوونکي له دې مخکې سرحدي پولیس د ناقانونه پیسو پر اخیستلو تورن کړي وو، خو د کورنیو چارو وزارت او د ترانسپورټي شرکتونو ټولنه د دې تورونو په رد سره وایي چې ستونزه د ډیورنډ کرښې هغې بلې غاړې کې شته ده. فنی مشکل از جانب نیروهای ما و یا از جانب گمرک ما در تورخم نیست. تعداد بسیار محدود وسایط با تناژ بلند در آن طرف خط دیورن متاسفانه اجازه میتن و اینا یک بازرسی بسیار جدی میکنن و این معطل میکنه کار در این طرف. مشکلات طول اخواته در پاکستان به طرف بنیدی. اخوانه موټر دی، یو موټر تقریبا په نیم ساعت 41 منټه کې یو موټر پورې وځي. سوداګر وایي دغو کانټینرونو وارداتي توکي په ځانګړې توګه له کراچۍ بندر څخه په اروپایي هېوادونو کې تولید شوي خوراکي توکي افغانستان ته راولېږدول، نو د بیرته تک په وخت کې په تورخم کې ودرول شول او پاکستان ته د ورتګ اجازه یې ترلاسه نه کړه. او د سوداګریو صنایعو خونه بیا د لاجوردو په لاره له افغانستان صادراتو ته د چمتووالي خبر ورکوي. د دې خونې د عامل پلاوي رئیس وایي د مرمرو شوکاڼي او غالیو سوداګر یې دې ته چمتو کړي چې اروپا ته د لاجوردو په لار صادرات پیل کړي، خو تر اوسه حکومت د سوداګرو د حقوقي او ګمرکي ستونزو همداراز د لاجوردو په لاره له پلرتو هېوادونو سره د همغږۍ په اړه ډاډ نه دی ورکړی. تیر کال د لړم په 24مه دلته په اشقابات کې دریکا د ومناسې پسنده کې د افغانستان، ترکمنستان، آذربایجان، ګرجستان او ترکیې ترمنځ د ترانزیټي او سوداګریزې لنډې لارې او کم لګښت هوکړه لیک لاسلیک شو چې افغانستان له اروپایي هېوادونو سره هم نښلوي. له هغې ورځې تر اوسه سوداګر په ازمایښتي توګه د لومړنۍ جوپې د لیږلو په تمه دي او د سوداګرۍ او صنایعو وزارت 3 ځله تر 3 میاشتو له دې لارې د صادراتو خبره کړې ده. تعهدی که سپرده شده بود بین 2 الی 3 ماه آینده این صورت میگیره و ما با مو ضرب الاجل بسیار نزدیک هم شدیم که آل تا جایی که ما در جریان هستیم در ظرف 10 الی 15 روز آینده باید اولین محموله انتقال کنه.
و یکی از خواستهای مهمی بود که ما اولین محمولی آزمایشی را از طریق رای لاجورد انتقال بدیم که به کنفرانس ژنو هم به عنوان دستاورد در از نقطه نظر انتقال افغانستان به منطقه و از نقطه نظر همکاری های منطقوی و تجارت منطقوی یک دستاورد ملموس داشته باشیم. په همدې حال کې یو شمېر اقتصادي کارپوهان وایي پر ایران د امریکا بندیزونو له امله له لاجورد لارې څخه د افغانستان د ګټنې اړتیا لا ډېره کړې ده. له ترکیه او اروپایي هیوادونو د افغانستان واردات د ایران له لارې ترسره کیږي. در این شرایط زمانی که واردات افغانستان از ایران کم شده بنابر دلایل تحریم ها، راه لاجورد میتونه به عنوان یک راه بدیل عمل بکنه و اگر دولت افغانستان عجله بکنه میتونه بخش از نیازهای خود را از طریق راه لاجورد مرفوع بسازه. په دې اړه د سوداګرۍ او صنایعو وزارت د نظر په اخیستو ونه توانیدو. دغه وزارت و میاشتې مخکې ویلي وو چې د تازه میوو د صادراتو د وخت په رارسېدو به له لاجورد لارې څخه په ازمایښتي توګه د توکو د صادراتو جوپه ولیږلی شي. د کابل اوسیدونکي په دغه ښار کې د برېښنا د پارچاوۍ له زیاتېدو سره ټکي. د برېښنا په ساعتونو پارچاوۍ نه یوازې د کابل اوسیدونکي بلکې کسبکاران هم له ستونزو سره مخ کړي دي. دوی پر حکومت غږ کوي چې خلکو ته دې د اړتیا وړ برېښنا رسولو ته لازمې لارې چارې وسنجوي. د برېښنا کمښت او د برېښنا د پارچاوۍ زیاتوالی هغه ننګونې دي چې د هوا په سړېدو سره هر کال هیوادوال په تېره بیا کابل ښاریان له ستونزو سره مخامخ کوي. دغه کابل ښاریان وایي حکومت کولی شي له برېښنا د سمې استفادې او سپما په موخه خلکو ته د معلوماتو په رسولو د کابل اوسیدونکو ته دوامداره برېښنا ورسوي. مشکلات برق بالعموم است، خصوصا ولایت‌ها خو بیشتر است، باز در مرکز است، باز هم زمستان که میشه باز یک ذره مشکلات زیاد میشه. بسیار مشکل با مردم یا پیغام کنم بسیار برق والا مشکل بسیار شما کابل ساز زیاد است، تو نیست که مالا میشه برق باشه نیست. 24 ساعت بسیار که مثلا باشه 2 ساعت 3 ساعت برق ما میره و میآید. د کابل ښاریانو ترڅنګ د برېښنا پرچاوۍ د کسبګرو لپاره هم ستونزې راولاړې کړي دي. نوید چې د خیاطۍ دوکان لري وایي د جامو ګنډلو ټول کارونه په برېښنا ترسره کیږي. هغه وایي کله چې برېښنا نه وي مجبور دی چې کار ودروي. ماشینا برقي سوتو برقي دغه کل کار ما سر برق است، به برق خود امکان نداره. کمپاین به خاطر ازی بکنه که مردم ما استفاده کمتر بکنن و به جای برق از دیگه مواد سوخ کار بگیرن. لدی مخکې د برېښنا شرکت مسؤلینو ویلي چې په کابل کې د برېښنا د پرچاوۍ د کمولو په موخه به په ژمي کې له ترکمنستانه 100 میګاواټه زیاته برېښنا وپیري. که څه هم برېښنا شرکت په کابل کې د برېښنا د پرچاوۍ لامل په ژمي کې د لا زیاتې برېښنا د لیږد په موخه د برېښنا د مزو د ظرفیتونو د لوړولو لپاره کار بولي. او د اقتصادي چارو شنونکي بیا وایي د بودیجې زیات لګښت د افغانستان اقتصادي وده کې خورا زیاته مرسته کولی شي. په دې تړاو رپورټ کړو. یو شمېر اقتصادي کارپوهان وایي د پراختیایي بودیجې د لګښت کچه له اقتصادي رشد سره نیغ په نیغه اړیکه لري. هغوی وایي د پراختیایي بودیجې ډیر لګښت د روغتیایي خدمتونو ته د غوره روزنې او پالنې په معنا ده او د وزګارتیا کچه به راټیټه کړي. در قسمت افزایش جای کار و ایجاد جای کار کمک کنه و همچنان میتونه که در ایجاد زیربناها در کشور ممید واقع شود. پهلوی ازی در رشد اقتصادی هم به صورت مستقیم و غیر مستقیم میتونه که در افزایش محصولات و تولیدات داخلی کشور مفیدتر باشه. د مالی وزارت د شمیرو پر بنسټ د 1390 کال پراختیایي بودیجه 1.3 میلیارد افغانۍ ده او 11% د تیر کال پراختیایي بودیجه ده. په همدې حال کې یو شمېر اقتصادي کارپوهان وایي اړتیا ده څو پراختیایي بودیجه په بشپړه توګه مصرف شي، خو حکومت په تیرو 15 کلونو کې ونه شوای کړی څو په اغېزمنه توګه پراختیایي بودیجه ولګوي. دوام سالهای گذشته باشه، باز اگر وضعیت فعلی بحرانی افغانستان رو ببینیم جای تاسف است که ما نتوانیم بودجه خود مصرف کنیم، ولی قسمی که تعهد داده شده و حکومت پیش بینی کرده که تا 90% بودجه به مصرف میرسه این واقعا هم جای خوشبختی است. د مالی وزارت د شمیرو پر بنسټ اوسمهال بودیجوي واحدونو 95% پراختیایي بودیجه لګولې ده. که څه هم د مالی کال پای ته یو میاشت پاتې، خو د مالی وزارت چارواکي وایي د سږ کال تر پایه به د پراختیایي بودیجې کچه 90% ته ورسیږي.
د سپورت له ډګره خبرې دا دي چې د آسیا د 2020 کال د 23 کلنو یا ایمرجنګ فوټبال جام مقدماتي سیالیو لپاره د لوبډلو لیست ترتیب شو. په دې لیست کې د آسیا 24 لوبډلې شاملې دي چې د افغانستان نوم پکې له قطر، عمان او نیپال سره یو ځای راغلی. ټاکل شوې د آسیا فوټبال جام لپاره مقدماتي لوبې د راروان 2019 کال د مارچ 14 پیل شي. د څلورمې درجې فوټبال روزونکو لپاره تیره اونۍ پیل شوی ورکشاپ نن پای ته ورسېده. د سپورت او بدني روزنې ریاست په تالار کې په دې تړاو ځانګړي مراسم هم نیول شوي وو او د ډي یا څلورمې درجې ګټونکو دورانو باندې سندونه هم پکې وویشل شول. خبری سات مهم دوم رو لطاسه و لخبل و طول و همکاران و منمه چی تردید ما مرسره ملتی او کرا پالا مصمار.